لر او بر تړون وحدت یو وحدت پختون وحدت لر او بر تړون وحدت یو وحدت پختون وحدت لر او بر تړون وحدت د وحدت نیوز قدرمنو کتونکو ستړي مشي په خیر راغلی. نن مونږه یو مهمه ایشو ستاسو مخې ته راوړې ده. زمونږ په ملک کې روزانه په حساب سره د مختلفو ځایونو نه رپورټونه راځي چې په پلانکیزی کې د ماشومې سره جنسی تشدد شو، په پلانکیزی کې د ماشوم سره تشدد شو، خو په دغه کیسونو کې ورځ تر ورځ اضافه راځي او دغه کیسونه چې دي دغه ختمیږي نه. وجه څه دي؟ وردی سره یو بل مهمه خبره به تاسو ته مخې ته راولو چې په لاهور کې هم په ویشتم تاریخ یو ماشومې سره د کومې ګلالې عمر چې اوه اته کاله و د هغې تعلق د مومند ایجنسۍ سره و، خو د هغې والد صاحب په لاهور کې مزدوري کوله او هلته کې یې د خپل کور نغري چلولو دپاره خپلې هڅې کولې، خو هلته کې بیا د ماشومې ژوند چې دی هغه ختم کړلی شوی دی. نه صرف د هغه ماشومې ژوند ختم کړلی شوی دی، بلکې دا وخت ما سره ملګری موجود دی. د هغې وینا ده چې کم ډی این اے رپورټ دی د هغې نه دا ثابته شوې هم ده چې هغوی سره جنسی تشدد په هغې باندې شوی دی. نو په دې اړه باندې ما سره نن موجود دی حسن بلوچ خان صاحب د ټولو ناول ستاسو یو جهان مننه چې تاسو موږ سره شریک شوئ. دوی چې دی د مومند لویا جرګه چې دی اگزیکټیو ممبر دی، د دې سره ما سره ملک صاحب هم موجود دی. ملک صاحب درسې ستاسو هم ډیره زیاته مننه چې تاسو راغلی او تاسو خپل قیمتي وخت نه را سولهزی موږ ته راکړي. د ټولو ناول بلوچ صاحب دا راته وي په ویشتم تاریخ دغه واقعه چې مخې ته راغله هغه کیسه سوه، د لنډو ټکو کې زمونږ د کتون کې دغه کیسې نه خبر کی. ډیره مننه. اول خو به زه د وحدت ټی وی شکریا ادا کوم چې ډیر تاسو موږ له په داسې حالاتو کې قیمتي ټیم هم راکاو په دې کیس باره کې یو رائے د موږ ناخلی، مننه. زه په خپل په 28 تاریخ باندې 27 تاریخ د شپې په 28 تاریخ سبا کې دوهلو زالته موجود وم چې د هغه متاثره خاندان په رنګ روډ باندې مظاهره کوله. تقریبا 6-7000 کسانو د هغې نه مخکې د مازیګر 4 بجې دا اطلاع شوې وه چې دا ماشومه دې سره یو 4 سال خور وه اجربي بي، یو دا د 9 کالو وه ماریا، یو ورسره رورو سجاد، او دوی دا سجاد چې کوم دی سویمنګ پول ته تللی وو، او دا د 4 سال اجرا او د 7 سال ماریا. دوی د مدرسې نه چوټي شوې وه دغل تسویم پول کې خوا ته به ورسره مدرسه ولن ځای کې. نو دا رور مرته پته وه چې دا رور د سویم پول ته راغلی دی او د دې ځای نه واپس تلو چې مونږ به یو ځای لاړ شو کور ته. نو دوی چې وکته چې رورم زمونږ سویم پول کې دی لامبي، نو بس هغه به فارغه شوې راوتې به یو کپړې مپړې به چولي او تلو کور ته. نو چې کتلی دی یو خور وه دا وړه 4 سال والا اجرا، دا 7 سال چې کومه یوه وه ماریا دا نه وه. نو به هر حال ارد گرد پام کړی دی کسانو ته ویلي دي هغه انتظامیه والا ته چې یاره زما بل یو خور هم دی سره و چې یاره هغه خو نشته، او همدا خور دی دلته ولاړه ده او بس بل یو خو نشته دی تللی دي کور ته. نو بیا دوی ته تقریبا نور په منځ کې خو ډېرې خبرې راغلی دي، بیا دوباره دوی سویمنګ پول ته راغلی دي او نور ارد گرد پام په محله کې بار پر روډونو کې پارکونو کې پام کړی دی خو نه ده پیدا کړی. تقریبا 30 گھنٹې بعد د دې جنۍ لاش په هسپتال کې د پولیس انتظامیه په موجودګۍ کې پیدا شوی دی او اف آی آر هم شوی دی په لاوارثو کې دا ماشوم اچولې وه. ملک صاحب، تاسو څنګه چې مومند د لویا جرګه ده ستاسو یو شمېر چې څومره هم د مومندو مسایل وي هغه تاسو عوامو ته حکمرانانو ته زموږ د ملک غټې غټې سټي چې دي هغې ته په ګوته کوي. دغه پیښه چې دا په دې کې د مومند د لویې جرګې څه کردار دی؟ ور دې سره دا هم راته وایي چې تاسو د دغه جرګې مشروالۍ کې راځئ، تر اوسه پورې تاسو څه سټیپونه اخیستي دي، پولیس څه کړي دي، پولیس نه به رپورټ نه مطمئن یې که نه؟ ډیره مننه. او ټول ناول خو زه وحدت نیوز ډیره مننه کوم چې دوی زمونږ په دې سخت وخت کې آواز اوچتولو موقع موږ لرا کړه. په دې وخت کې مومند لویه جرګه چې دا دی دا خو یو قومي یو فلاحي سوچ لري او د خپل قوم دپاره څنګه چې بس موږ په خوا جرګې کې دي. نو نن دا یو سیستم دی ځکه چې موږ اوس هر خار کې مومند خور دی او هر خار کې روزګار هم شته، تعلیم هم کوي او څه کوي. نو هغې دپاره کله چې دا واقعه وشوله
نو په دې واقعیا کې مومن لوی جرګه چې دا د دوه ورځې وروسته خبره شوې ده، ځکه چې مسلسل تاسو دا ویل چې تاسو مطمئنه استئ، نو موږ نو موږ نه ځکه مطمئنه چې د الله شتیش ګنټې بعد د خاندان ته ملاو شوې ده، او به پولیس له اطلاع امدغه سیون پول والا ور کړی ده، او به دا لاش چې دی کنه د دوی په دغه سیون پول او د دغه والا پولیس والا موجودګۍ کې هسپتال ته تللی دی، نو به چلته پوسټمارټم شوی، نو دا خو معلومه خبره ده چې هر کله نیلی بغت معنی لین دین معنی خبره کیږي، نو دې وخت پورې چې موږ سمره معلومات کوو کنه او موږ ته سمره اطلاعات ملاویږي د مرګورو نه، بل دا کم ماشومه چې کم لن قومیت ته نو دا از موږ سره تعلق لري، دا سوران دره مومن جنسی کې فاټه کې مومندو کې سوران درې سره تعلق لري، مساخیل زم مساخیل مو دا مساخیل دي کنه، نو دوی په دې کیس کې مسلسل مومن لوی جرګه را پاسې د دوه ورځې پاسه و احتجاج وکړو، روډ بند کو، اقندهانی پولیس ور کړل محکمې چې ستاسو به منګه هر قسم د دې خبرې دفاع کوو او موږ به انصاف باندې تاسو ته چلو، خو موږ د جسم رپورټینګ ملاویږي نن وخت پورې مسلسل دوی بیزی ساتلی دی، هغه ټول قوم یادې او دا د پاکستان بچی ده، دا د یو مومند بچی نه ده، لکه ټول پاکستان سره یو دغله پالیسی استعمال شوې ده، او نو کېدې شي چې موږ دا پته نه لګي چې موږ به کېدې شي ډیر لن وخت کې دوباره احتجاج طرف ته لاړ شو. څنګه چې تاسو خبرو کا ملک صاحب، دا د مومن نه بلکې د پاکستان بچی ده، یوازې په خیبر پختونخوا کې نه، یوازې په بلوچستان کې نه، یوازې په سندھ کې نه، یوازې په پنجاب کې نه، بلکې په ټول ملک کې دا وخت د ماشومان سره د جنسي تشدد پیښې چې دي په هغه کې ورځ تر ورځ اضافه کیږي. د یو غیر سرکاري تنظیم د ریپورت تر مخه په کال 2021م کې 3,825 کیسونه چې دي هغه مخې ته راغلي، بیا 2022م کې ریپورت وګورو نو پاغه کې ورځ تر ورځ چې دي اضافه کیږي. همدا غرنګ زه به تاسو ته خبر وکم، نو په پنجاب کې چې دي 2,400 شپېته د ماشومانو سره دغه سې قسمه پیښې شوې وي، بیا که خصوصا څنګه چې د ماشومي سره دغه پیښه شو، نو دغه سې چې کوم لاهور کې پیښې شوې دي دا غي شمیره 1.5 پورې ده. پولیس دا هم وی چې موږ دوه کسان په دغه پیښه کې نیولې کوم چې په وشتم تاریخ باندې شوې ده په لاهور کې، هغه کسان تاسو سګنی چې دغه کسان آیا په دغه کیس کې ملوث وو کنه، نور کسان هم د دې سره شته؟ د څه چل چې کم چې مدیان دي لکه د ماشومي ذاتی کور والا، نو مسلسل اغویم د دې د پولیس او دغه ملزمان چې کوم دي دا جای وقوع چې و دغه خلک دای مسلسل جدا ساتلې دي، نو پوره رپورټینګ چې دی هغه خفیه دی، حقیقت خفیه دی، خو د کور والا چې دی خامخا د غوی بچي و دا 100% ثابت شوی دی چې د ساز جنسي زیاته شوی دی. د پولیس ډي ان اي رپورت سوي، ډي ان اي رپورت سر د خبره دی، ډي ان اي رپورت چې دی کنه په قول منګا باندې میډیا د طرف نه دا خبر 92 کې چلیدلې دی چې د ملوثي او دوه پیری د ماشومې سره بدکاری شوی، او به زبرت عام د کور حالات مخ لرا ولما چې هغه کې دا خبره کوي چې د ماشومې د 60 مات شوی دی، صحیح ده، د ماشومې ملام ماته ده، نو دینه دا ظاهره ده چې هغه ول منکرو روسي چپړې ثابت شوی دی، ملای ولې ماته شو، 60 ولې مات شو، به دا د دې د حالات د سی وای چې د دینې د اسا چې وتل کنه، نو دای به د سیونګ پول کې غو پکړې دا اسا وته ده. بالکل یقینا دغه پیخه کې چې کوم پولیس ریپورت یې به هم مخې ترازی وخت په وخت تفتیشي عمل چې دغه به هم رواني. خو تاسو دلته کې بلو صاحب موږ سره دغه خبره شریکه کړئ، کچری ستاسو کوم مطالبات چې دي څنګه چې په پیښور پریس کلب کې تاسو پریس کانفرنس کړو، پاغي کې تاسو هم مطالبات کړو چې دي ته د 10 سزا ورکړي شي چې پر روان وخت کې بل څوک تاسو جنې کې چې هغه بیا د ماشومان سره تاسو جنسي زیاتې چې دغه کې نو څه دغه تاسو هلې لري، څه داسي ګلې لري، او څه وایي چې دغه کسانو ته څنګه سزا ورکول پکار دي؟
زمون خو د ټول مومن قوم هم دغه یو مطالبه ده، بلکې د ټول مومن قوم نه، د ټول پاکستان چې څومره پښتون دي او بل چې څومره مسلمانان دي، موږ په دې ملک کې د ټول هم دغه مطالبه ده چې دوی ته داسې سزا ورکړي شي چې یره بیا ته نور عبرت واخلي. څنګه چې تاسو د دینه مخکې ذکر کړ چې په 2020م کې دومره کیسونه مخې ته راغلي دي، آیا په دې کې کیسونو کې کوم یو ملزم ته داسې سزا ورکړې شوې ده چې هغه نور ته عبرت واخلي؟ خو باقاعده همدغه ملي بګت، څنګه چې ملک صاحب وویل، همدغه ملي بګت وشي او داسې یو غریبي کورنۍ سره داسې یو کیس رامنځته شي، نه هغه د کیس نه خبرې، نه د وکیل نه خبرې، نه د عدالت نه خبرې، په یو لب جب کې فیارو شي، نو هغه مخکې د عدالت نه بری شي. باقاعده دا کیس چې کم شوی دی، په دې کې خو هر څه ثبوت دي. نو زمونږ د اعلی چارواکو نه همدغه مطالبه ده چې دې کسانو ته دې بالکل سزا عام ورکړی شي او دا د سزا نه دې بچ نه کړی شي. ملک صاحب، تاسو ویل غواړي چیرمین یې دغه جرګې ګیلې سي دي، زمونږ وزیر اعلی، زمونږ د پولیسانو چې کوم مشر دی د پنجاب پولیس، هغوی ته سویل غواړي ګیلې؟ خو چې حالات ته وګورو او به خاص کرکې د پښتون نسل سره مسلسل یو کم نظر روان دی به حیثیت د پاکستانی، او دې وخت کې د مومن لوی جرګې د پلیټ فارم د لاندې صرف زمنګ د قبایل او به د پښتون سره په راولپنډۍ، لاهور، پېښور کې صرف مقصد یو چې زمنګ دا یقین دی چې دا موږ سه انصاف موږ له غوښتلې شي چې هغه مومن لویه جرګه ده. صفدر صاحب، تاسو که وګورو د بلوچ صاحب چې تاسو خبره وکړه چې دغلته کې د ماشومان چې دي دا تلي هم وو، دغه سویمنګ پول د تپوسې هم کړی و چې یاره زمونږ ماشومه دلته شتن، هغوی ورته ویلي وو چې نه نشته دی. بیا تاسو دا خبره هم کوئ چې دغه کسانو بیا خپل اوړې ده، پولیس ته خپله اطلاع کړې ده، پولیس سره تلي هم دي چې کله د ماشومې لاش ملو شو او دی ویلي چې لاوارسه لاش ملو دی، نو د دې سه سی سی ټی وی فوټیج یا څه بل څه داسې ویډیو دلته کې په خوشا کې علاقو کې پولیس ریکور کړي دي که نه؟ دا خو زه په دغه نه یو ورځ بعد هلته موجود وم چې کله دا واقعیا وشوه، د هغې نه یو ورځ بعد زه په خپل په لاهور کې وم. دا خبره ما تاسو ته وکړله چې یاره دا ماشومه همدغه سویمنګ پول کې ورسره جنسي زیاتی شوی دی، په همدغه سویمنګ پول کې هغه ملک صاحب چې څنګه خبره وکړله چې هغه اردو کې یو خبره ده ډبو دیا، نو په هغې کې اعتصام وتې ده، واپس دا رور راغلی دی سویمنګ پول ته، دا د سویمنګ پول دروازه بنده وه، نو دا دروازه والی دا ورته ویلی دی څوک سکیورټی یا همده دغه د سویمنګ پول والا کس راغلی دی چې یاره دلته زمونږ ماشومه خور ده، هغه پریشرایز کړی دی او دباو کړی دی، ورته ویلي چې نه نشته دی دلته دی خور ستاسو. نو اب 30 ګنټې بعد د دې ماشومې لاش په اسپیټال کې برآمد شوی دی. هغوی خپله کاروي خو په خسته خفیه طریقه او خو په سړه سینه کړې ده. باقاعده بیا چې مدیانو ته کله لاش میلاو شوی دی، نو هغوی چې کتلی دي چې اف آی آر هم شوی دی زمونږ د طرف نه، نه دی شوی، په لاوارثو کې ای سی چو په موجودګۍ کې شوی دی، نو هغوی به ملي بګت کړی چې هر سی با اثر رسوخ څوک به استعمال کړي، چا به ورسره خامخا د دوی شاته به څوک لاسو، د چا به لاسو. نو په داسې په اف آی آر کې مونږ ته هیڅ قسم داسې څه خبره نه ښکاري چېرې د ملزمانو ته به سزا ورکړي شي. ستاسو خبره کټ کوم د ډېرې بخنې سره. ملک صاحب، دا راته وایي چې تر 150 ګنټو پورې دوی ته خپله ماشومه نه و میلو، ماشومه غیبه ده، د کور نه وتې ده، وړه هم نه ده، دا تو کالو د خپل کور پیژنې، خپل لار پیژنې. په دغه اتو ګنټو کې دی پولیس سره یا ریسکیو سره یا د دې سره نور چې کوم ټیمونه دي، هغې سره چا سره رابطه کړې ده، چا ته رپورټ کړی دی؟ مین خبره دا ده، من خو یو غریزي علاقې سره تعلق لرو کنه، زمنګه د قوم خلکو ډیر نظر پر روزګار باندې دی، په تعلیم نه دی، چې ماشوم زلمی شي نو هغه کار طرف ته وباسي. نو دغه کمی ده من کې چې دغه شعور د تعلیم وې، نو نن به هغه هر اداره پیژندلې او د پوسټ مارټم په طریقه به پی دی، د خپل ځان ته پوسټ به هم کولی. نو دغه کمی من کې ده، دا هر څه خبرې چې دي کنه دوی خفیه ساتلې دي، دوی ته د پوسټ مارټم چې زه یو جرم هم وکمه او بیا د هغې پوسټ مارټم هم زه زما موجودګۍ کې کیږي، او ماشومه چې ده هغه چې د کوم کور والدین دي د ماشومې او هغه نه موجود او زه موجود یم او جرم هم زه وکم، نو آیا زه به ځان له څنګه خبره خوښومه؟
زبا خبر خوخوم چې په کوم باندې ماته سہولت ملاويږي. نو دې ځکه زمنګا ټول سیستم چې دی د اخیری وخت په ننم زمنګ مومنلو جرګه چې دا اغه د ټیم ټیم رپورت ورکي ار د ټیم ټیم رپورت مومنلو جرګه زمنګ خپل ګروپ ته اغه کی ورکي. نو زه بدیم د غیما یقیني نیمه چې دوی دا کوم رپورت ورکي پولیس او ملزمانو په مشوره باندې رپورت مخې ته کیږي. نو اغه کوم چې سار یو رپورت ورکي مخام له بل سي تا وختي او خبرې ته پوسو کو زتي لګبل تر ته لاړم چې ملزمان نو ملزمان دوی اول ویلې چې منګه سکیورټی ګارد نیولې. سکیورټی ګارد خو نن پورې به دا خبره رااله باقاعده د میډیا لاندې چې دوی ملزم هغه کم چې مرکزی ملزم هغه مو نیول شو تا واورید او وسه پورې چې دې منګه خپل مرګر سره چې کوم رابطه وکړله. نو دا اسی ابراهیم یو هوا دا من خو یقین کو چې ای جی صاحب دی ڈی ایس پی صاحب دی د به موږ تحقیقات وې د دوه وردی د نوکری د حلف برداري چې د قوم سره د وفا حلف غیسته دي. من خو په پاغي قین ساتو کنه. نو هغه ځکه مسلسل موږ ته ما وخت ته ته وی چې موږ به لازم احتجاج طرف ته ځو. بلو صاحب درته وای چې میډیکل رپورت هم مخه تراغلې دي پولیس سره د تفتیشي عمل روان دي. د میډیکل رپورت نه داسې ثابت شوی دی چې د دې په جسم باندې صدا سي تشدد شوی صدا سي نخې د دې په بدن باندې وی یا په مری باندې څنګه چې تاسو ویل چې د دې سټ ماته کړلې شوی دی د دې املا ماته کړلې شوی دا بیا د دې ماشومې نه صاحب په کوم ذریعہ باندې وتی دا او بو کې د ډوبېدو په وجه باندې شوی دا یا د جنسي تشدد په وجه باندې شوی دا یا د سټ ماته دو په وجه باندې شوی. میډیکل رپورت صدا سي صحیح لم لري د غبره کې د میډیکل رپورت کې چې زسمره خبره ما ډي ان ا رپورت چې کوم د دې دی هغه خو تقریبا 3-4 دن په لګي نو وسم چې کوم اطلاع مال اور سره وکړله هغه مدیانو سره هغه ویلي چې نه ډي ان ا رپورت لا نه راغلي. خو د دې نه مخ کې یو رپورت او مغه کسانو کې چې کومه کمیټه ټاکل شوی و هغه ویلي چې نه د دې میډیکل رپورت چې کوم راغلی دی دوه پیری ور سره جنسي زیاتی شوې ده او د دې په بل میډیکل رپورت کې د سټ ماتې دو ام خبره پکې راغلی ده. کورواله صدا سوي چې لکه کله دغه ماشومې ته غسل ورکول نو په بدن یې نه خوي. کورواله د خلینا هم دغه یو خبره مونږ اوریدلې ده چې یو د بازو لاس چې کوم دی دای مات شوې ده او سټ ګردن مات شوې ده. چیرمن صاحب سګنی تر کله پورې کستاسو مطمئن نشوي دغه فیصله نه د پولیس دغه چې کوم عمل دی تفتیشي د دې نه مطمئن نشوي یا چې کوم ملزمان دي دې ته سزا ورنکړي شو کوم تاریخ ورکوي کوم ورځ ورکوي څومره وخت ورکوي او کچري ستاسو مطالبات پوره نشو مخکې مو ارادي سدي دا خو بس معلومه خبره ده چې صبر یو حد پوري او به د قانون یو خپل طریقه کارم دی 24 غنټو کې به رپورت کې وغیرہ د سينور. نو مزید منګا ځان په دوکه کې نشو ساتل لازم چې څومره مرګرو سره اړیکه ده. نو کې دې شي چې د درسالو دوه ورځې کې منګا احتجاج کالم ورکو مشوره پر روانه کنفرم لانه ده مشوره پر روانه ده او به به دې پر مخکې خو منګ لاور په لیول معنی احتجاج کړو. مومن لویا جرګه چې دا الحمدلله مردان پشاور راورپنڈی اسلام آباد لاہور ملتان بے بدی کې د سیدې چې منګه مومن لویا جرګه اوس ملتان کې منګه یو فلیټ فارم د دې تیار کړی دی خو اغم شیر کړی نه دی تیار دی احتجاج ان شاء الله. اول خو به موږ ته د حکومت د ریاست د طرف نه انصاف ملاو شي او که انصاب ملاو نشي صبر زمنګه اخيري حد ماني دي. نو ان شاء الله به به منګه په ټول پاکستان کې کال د کال احتجاج چلو او ته پخپلم دا محسوس کولای شي زکه چې ډیرخه چینل سره تعلق لري تا ته د پښتنو د هر څه پته ده که پیښور دي او مومن قوم غواړي زلګه خبر رانه دي چې لګه وګديږي من قبایل او به پښتانه چې دي د قبایل نه علاوه نور پښتانه په خپل علاقو دي لکه شنغر وغیرہ دسي قبایل چې دي کنه دوی را خواره شوی دي. نو په قبایل کې واحد مومن قوم دسي دي
چې هغه د ټولو نه مخکې ګلته ګوره چې چا سره کوم د پیښور کې هوټل دی یا څه دی، هغه به مومن قوم یا بی بی ساخیلي په مومن کې بی به مساخیلي. نو زما دا یقین دی د الله په ذات باندې چې موږ احتجاج شکل راشو کنه نو پیښور به بلاکی، اسلام آباد نه دی، اسلام آباد کې خو ریړې او رشکي والا ګوري مومن بی، که پلازی والا ګوري مومن دی، که خپم ګوري مومن دی، که خر روزګاری د جاپان او د چین سره بزنس کوي مومن دی. نو الحمدلله موږ ته د یو خبرې کمی نشته، صرف چې کمی دی موږ ته د انصاف د نه ملاوېدو کمی دی. نو موږ به بیا احتجاج کوو ټول پاکستان په لیول باندې احتجاج باندې راځو. بلو صاحب تاسو څه ویل غواړي؟ اخیره کې انصاف دروازې موټه کولی پولیس نه هم تاسو داسې ګڼئ، داسې تاسو ښکاره کوئ چې لکه د هغوی کوم رپورټنګ دی د هغې نه مطمئن نه یي. دوی ویلې کچری موږ ته انصاف ملو نه شو نو دوی به احتجاج کوي په ټول ملک کې، څنګه چې دی د پیښور چیرمین دی دغسې لاهور کې هم د دی د جرګې چې کوم دی کمیټي چې کومه د دې جوړه شوې ده د هغې غړي شته، د اسلام آباد کې هم شته، د ملک نورو برخو کې هم شته. تاسو څه ګڼئ، احتجاج به کوئ که نه؟ قبایلی مشران چې دي، قبایلی رسومات چې کوم دي، هغه کې جرګه نظام هم شته، پریس کلب کې هم ستاسو یو مرګري خبره کوله، کچری موږ ته د قانون د لارې انصاف ملونه شو نو دا غي نورستو به موږ کم قبایلی رسومات دی پاغه لار باندې زو تاسو ویل غواړي؟ ملک صاحب چې څنګه خبره وکړه بالکل پدې کې به موږ سره ان شاء الله تعالی د الله نه امید دی چې موږ سره وزن نه پدې کې پددا ظلم چې کم شوي دی پدې کې به موږ سره مومن قوم نه بلکې ټول پښتون قوم وای. بیا په دې مومن لویه جرګه کې موږ سره خخه با سر سوخ مشران هم شته، د جرګې د لارې وکیلان هم شته، پوهان هم شته. نو اول به موږ دا کوشش کوو چې د عدالت نه موږ د انصاف توقع موږ ته ملو شي. که انصاف ملاو نه شو نو اخیری لار هم زمونږ دا ده په پاکستان په ګوټ ګوټ کې څنګه چې ملک صاحب وویلې مومن پروت دی. بیا زمونږ تنظیمونو سره داسې نور تنظیمونه تړلې شوي دي، عثمان خیل باجوړ چې کوم تنظیم دی، داسې د دیر سواد چې کوم تنظیمونه دي، دا ټول زمونږ د جرګې سره او تنظیمونو سره تړلې شوي دي. نو موږ به بیا په دې ټولو منې یو ځای داسې یو لارون یا پاڅون کوو. نو موږ به په هر یو خار کې چې کوم د منګل په ورځې موږ دا د احتجاج کال ورکړی دی په لاهور کې په مال روډ باندې، نو داسې به د پیښور صدر یا د اسمبلی مخې ته همدغه احتجاج موږ تر هغې پورې کوو چې څو پورې موږ ته انصاف ملاو شوی نه او دا ظالمان د پانسۍ په تخته باندې لټکو شوي نه. یو جهان من قدرمنو کتونکو، یقینا که وګورو نه صرف په خیبر پښتونخوا کې بلکې په ټول ملک کې دغه کم عمل چې دی دغه ډېر زیات سیوا شوی دی. د یو غیر سرکاري تنظیم رپورټ تر مخه په پاکستان کې د روزانه په حساب سره لسو ماشومانو سره جنسي زیاتې کیږي کم چې رپورټ کیږي، او دا شمیره ډېره زیاته کمه ده په حقیقت کې که وګورو. نو د دې نه هم بلها زیات کیسونه کیږي زمونږ په دې سیمو کې، خصوصا ماشومانو سره. بیا د ماشومانو کې که وګورو نو په دې کې زیاتره شمیره چې دا هغه د 15 کالو نه والا تر 15 کالو پورې عمر کې ماشومان دي، او په دې کې بیا ماشومانی جنکې که وګورو اوس د 3 کالو د 15 کالو، او اوس چې څنګه دغه ملګرو زمونږ سره شریکه کا په لاهور کې د 0 کالو ماشومې سره دغه پیښه شوې ده. دوی دا وایي چې تر کومه پورې دغه کم ککړ خلک دي دوی ته داسې قسمه سزا نه ورکړلې شوې چې ټوله دنیا وګوري، یا په کلو چوک کې راځوړنه کې دوی دا ویل غواړي. یا د دې نه علاوه دی وایي چې بلکل ټول خلک چې دی د دین یو عبرت واخلي، داسې قسمه سزا دی دغه مجرمانو ته ملزمانو ته ورکړی شي. او دوی دا هم مطالبه کوي، دغه هم غوښتنه کوي، او دړکه هم ورکوي چې موږ ته دې زر تر زره انصاف راکړی شي، او که چېرې موږ ته انصاف را نه کړی شو نو دوی وایي چې د دې کم تنظیم دی نه صرف په پیښور کې بلکې په ټول ملک کې د دې کړی چې دی هغه خورې شوي دي. دوی وایي چې بیا به موږ په ټول ملک کې احتجاج کوو، او موږ له وایي چې د انصاف اغېستو لار راځي. نو الله دیو کې چې دغه کم ککړ ملزمان دي دغه ونیول شي، زمونږ په ملک کې چې څومره هم دغه کې سونه روان شوي دي دغه کې ورځ تر ورځه اضافه کیږي، په دې کې کمی راشي. او دوی دا هم ګیله کوي چې کچری مخکې هم پیښې شوي دي، کچری مخکې خلکو ته مخکې ملزمانو ته یا مجرمانو ته په کلیام په چوکونو کې سزا ورکړلې شوې وه، نو نن به دغسې قسمه پیښې چې دی مخې ته نه راتلې. را روان پروګرام کې به د یو نوي ټاپک د یو نوي میلمه سره ملاویږو، تر هغه پورې اجازه غواړو د لوی الله پامان.
لر او بر تړون وحدت یو وحدت پختون وحدت لر او بر تړون وحدت یو وحدت پختون وحدت لر او بر تړون وحدت